أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا فسبح بحمد ربك واستغفر إنه كان توابا. سورۃ النصر قرآن مجید بالکل آخری نازل دن کے مکمل صورت ہے. 114 نمبر دے دے ترتیب نزولی سرا. قرآن مجید کے داغے دا علم دا پہلو یا دا انداز ہمشترے کہ انسان دا داغے ابتدائی اور دارنگی آخری سورتنا آیتنا نازلی دن کے دے علم ہونی قرآن فہمے کے دے یو خاص اثری درے قسمہ روایتوں دی پدے باب کے یا روایت دار آخری نازلی دن کے وحی اغا اذا جاء نصر اللہ. درہم ادارہ آخری نازلی دن کے وحی اغا واتقوا یوما ترجعون فیہ الی اللہ ہے. اور یہ درہم روایت دار ہے کہ الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. دا آخری نازلی دن کی وحی ہے. دا ہر فن دا پارا خپل خپل عالمانی دا حدیث دا پارا زان لا علمائی دا تفسیر دا پارا زان لا علمائی دا علم نحو و علم صرف دا پارا زان لپوی خلق دا وعظ و تبلیغ دا پارا زان لخلقی دا جہاد دا پارا زان لا افرادی دا مختلف اکائے دی اور دا اکائے چکل جمشی دا غینا دین اسلام نوڑی کی. اس کم خلق کے پا حدیث نہ کوئی گی نہ داغی عمرے کار رائی کہ اگی حدیث فوراً دخپل عقل خلاف ہو گنی نہ پاگے تنقید شروع گی. اوپرا اوپرا پوئے بھی خدا خیال لائی تھی کہ زما عقل دیر مضبوط دے ضعف لکلے دے گمراہ ہے کہ نن دیر خلق مبتلا شہر حدیث داری فیل بنا قرآنی فیل بنا داری شروع شی و برے کے تضادات اور تعارضات بولی. دا صحیح دا خبرہ کہ بعض خلق و احادیث نزانہ وضع کری لیکن شک نہیں تھا. دا خبرم ٹک دا کہ بعض خلق واقعات اور قصے نزان نے جوڑی لیکن اسے شک نہیں تھا. لیکن دے دا مطلب نرے چکم حدیث راضی نہ دے موضوعی اور دائم مطلب نرے چکم واقع سوک بیانی نہ واقع دے غلط ہے. پوئے خلق سوچ نکار رکھنی دا پوئے خلق و کار دارے چاہت پیوسیس پوئی گنا فوراً خپل رد عمل کار گی. کم خلق کی پا حدیث نہ پوئی گی ناغی داوی چدا خدرے قسم حدیثو نشو نیا بسورت النصر آخری وحی گنو یا بوتقو یومن ترجعون فیہ للہ آخری وحی گنو اور یا بد آیت کریمہ ٹکڑا الیوم اکملت لکم دینکم دا آخری وحی گنو.
تو بیا چکر سے تطبیق ورک لیشی نداغی فتوہ دائی چھ دا حدیث تو الخلق دزان جو کرے یعنی غلطی بالفرض یو دے کے ثابت شوا ناٹو اللہ کڑ رو بغی چھ ناٹو اللہ سی دا دیر دا علم اور جہالت خبر اصل دارا چیو آخری صورت نازل دلی آخری مکمل صورت چاغ نازل شہر نا صورت النصر یو آیت آخری نازل دلی واتقوا یوما ترجعون فیہ الاللہ دا یو آیت تے چا آخر کے نازل شہر اور یو آیت ٹکڑی چاغ آخر کے نازل شہری ناغلا اليوم اکملت لکم دینکم دیکھیں تضاد ہونیشتا دیکھیں اختلاف ہونیشتا یعنی یو آیت حصہ رکھ ناغدا اليوم اکملت لکم دینکم چراغینا رستو بلا وحینا نازل شوید دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا وفاتنا یو اتیار روز رست مخی دا ٹکل نازل شوید بیا واتقوا یوما ترجعون فیہ الاللہ روایتوں نے ذکر دی اگر صحیح پدیری چراغینا مراد یو پورا آیت ہے تو دین رست پورا آیت میں نازل شوید اور اذا جاء نصر اللہ دا مکمل صورت دے تو دے مکمل صورت نرستو بل مکمل صورت میں نازل شوید دا حیثیتوں نے جدا جدا دی پدی وجہ دی احادیث کی ستاروں دا اختلاف نشتا دا صورت دڑے لوے اہمیت حامل ہے اور دیکھے دا اسلام یو زبردست تاریخ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم چکلا مکہ مکرمہ کے خلق توحید ترو باد یوازے دا اللہ عبادت تیرو بدل نا خلق باندے دا خبر ڈیرا ناشنا لگی اور آگی خبر داوا چھ اجعل الالہت الہ واحدا ان ھذا لشیء عجاب آیا دو گن ذمہ داران یو ذمہ دارو کر دو آلہا ذمہ دارو تو کہ خلق اغیت اخبل حاجتو نوڑی سوک دا گزن ذمہوار دے سوک دا بعد ذمہوار دے سوک دا سرخوگی دے سوک دا اولاد دے سوک دا نم دے سوک دا رزق دے سوک دا دانو دے دائے سکار نشترے چا خلق اللہ سرفریقی بیا بارے بڑیر بیدی نہیں چکلے زو یوشی ناغسو ہوئی پیرادت پاگل نمکی پیرادت دا پیران نورا کرے اور چکلے لور کی ناغیتا اللہ دیتی ہوئی دا یو قسم شرک دے پر دنیا کی گردی زوئے پیران اور گئی اولونا اللہ اور گئی بیام خلق اس طرح کی پرٹیکلی دی آئی ہوئی جی شرک نشتا چل رہا شرک خواہا چاہتا افکاری چاہتا آگا نظر لگی یو سڑے چاہ شمپوری ناغا تسپورین نفکاری دا شمپور دی غریبانان دی پدے نہ پوئی گی چکم کم قسم شرک نن پا دنیا کے پیدا دے کم کم قسم شرک بالکل آغا شرک کم چاہیے دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پا زمانہ کے مشرکین مکہ کے ہو اور بالخصوص آغا شرک چاہیے آغا دا قبرون دا وجہ دے دا ایک امتحان دا اللہ دا کور خلق تمر احترام نہ گئی سمر احترام چاہیے ہو مزار گئی دا اللہ کور کے جارو لگول ورطا عیب کاری لیکن مزارونا پہے کے جارو لگول اغاد اخبل کامیابے کلیب گنی چابی گنی کدا اللہ دا کور دا منزل و موقع راشی نسو گتے دوڑی لیکن دے ملک خلق دا اولیاء و قبرنا پارق گلاب نام بھائی دا ملک دے دا حالات کی
درشان شرکنا دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر زمانہ کیوں سنگ چاہا خلق رو بلا توحید تا ودا خلق اختلاف توحید سرو پیغمبر سر نو دی پیغمبر تا خسلویخ کان آگی صادق و امین ویخ رشتی نے ورطوے امانتداری ورطوے خو چکلے دا آگی دا طبیعت خلاف خبر ہوکلا تو دا آگی جملہ داوا چه تبن لکا لحاظا جماعتنا تدے تباشے تدے رسواشے تابنگ دل جمع کرو دا اسلام تاریخ دا دے شروع کی کم رسول چدا دعوت ورکڑو آغا رسول خلقو پارام پرین خود داغا مرگرو دوزلا حبشت حجرتو کو خلق آگی سر ہر قسم زیادے اکرو حلال اکلل سروٹ کو بانے سملول عرب آنے پریکلل سارو بانے پمین بانے اچلول لیکن کم خلق چی شعوری مسلمانانی آگی توحید نپری دی آگی دا دین نظر نتختی دا کم چلا شعوری مسلمانانی دی دین آگی نتختی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رونا دا دی نکاحو نشیو اگر دے مسئلے دو وجہ طلاق اکلیشوی غریب آرہا دے چستا سپلار سوابی شر دے مونگے دا سوابیانو خضو سرا لونو سرا نکان کو دا سخت حالاتو نن کے یو سڑی سرا دا قسم واقعاتو شی دا خلق دا آگا بد ہوئی بدے وجہ بدوئی چی معاشرہ کی بدی دے رہا تو بدان ہمیشہ دا خسلی بد ہوئی کہاں معاشرہ کی تی برائی دے رہی ناغیر بد سڑی تا بد نوئی اگر ایری دا خیال ساتھی لیکن کم سڑے چاہے انتقامی کارروائی نہ گئی تو خلق بد اغسر گئی دادا پخوان مزاج دے کم خلق کی داغیر دنیا پر تاریخ نظر دے دے سر آگی اختلاف نشی سادر ہے دا ٹک دے چھے بائی زینوں کے خف خلق ہوئی لیکن آگا لگ ہوئی بارکیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ کے دیر تنگسیا جنتر بلاخر اگی ہم مجبور شو اور پدے وجہ مجبور شو چھ قرآن مجید فرمائی چھ مشرکینو یو تدبیر جوڑول شروع کر لیثبتوکا او یقتلوکا یخرجوک یا خطاو تری جیل کی دواتی یا تا قتل کی یا تا دکلی دبہر واس وَيَمْكُرُونَ وَيَمْكُرُ اللَّهُ وَاللَّهُ خَيْرُ الْمَاكِرِينَ دین تدبیر جوڑ کو مشورے اکڑا اللہ ہم تدبیر جوڑ کو اور اللہ تدبیر جوڑا ان کو کہ دیر خط تدبیر جوڑا ان کو پتہ شانتے سخت حالات ہوگی کہ در رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دا سر انعام چکو یو زرق خان مقرر کرش دا اولی آخر دیو پیغمبر دا سر قیمت زرق خان مقرر خلق گناہ کرے خلقی بی دینی ترابل لے آیا دا ظلم و دا عداوت سلوکے کرے خلقو سر داغ تاریخ دے کم تجمع اشارہ کول مختلف دا قوم مزاج دارے چی دا دی دا مدح خبرہ کوا دا دی دا طبیعت خبرہ کوا اٹول خوشحالی خوچکل دی اصلاح کے اور دی تا دی جرم پا گتا کہ چی دا شیخ غلط دے نبی دی محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم گئی چی انسانیت باری شرمی اللہ اگر جان باز مرگری ورکلو سیدنا ابوبکر صدیق مرگر تیا کے ری ہجرتوں کو اور مدینہ منورے ترار پدا سے حال کیجئے اس وقت وہ سر نشتہ دو پدوری پیغمبر سر جہداد ہو نہیں لیکن کم از کم کوری ہو کر پلان اور تبادشے ہو
باعث زنه ورته د سیدہ خدیجه نه پاتې شو، هغه ټول مکه مکرمه کې پاتې شو. هغه خپل مرګري داغه د جون هغه یو وفات شو یو یادوا هغه سره نکاح شو هم پاتې شو. داسې قسم پرسه کې چې اوسړې د خپل کلی نوځي هغه وستري او دی وجنه بعضې ضعیف تاریخي روایتو کې راځي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم کعبه ته شاته وکتل او یې فرمایل چې کستا باشندگانو زنو واسره نو زه د مکې نه وتم، خدای خلقو زه په دې مجبور کړم چې مکې مکرمه نه بهر ځم. هغه رسول صلی الله علیه وسلم چې مدینه منوره ته ورسی اوس پکار دی چې اوسړی تا ته کلی پریری ستا کور پریری تا ته گاون پریری چم درته پریری انسانیت دارې پرېږده بیا خو چې یو قوم درنده شوي هغې نه پیغمبر پیژني او نه مسلماني پیژني د هغې په مدینه منوره کې به هغه رسول هسې نه پرېږدي، هغه دشمن نمبر 1 ګڼي. په دې وجه ټول ژوی شي اتفاق سره او چندو کې چنده کې هغې پیسې جمع کړي تجارت مال او په هغې باندې بې شمېره کاروبار وکړي او بیا یو بل ته دا وایي چې کومه منافع وشي نو په هغې باندې مونږ اسلحه اخلو. هغه اسلحه به د صحابیانو خلاف استعمالوي. صحابیان منې رسول الله صلی الله علیه وسلم او د هغه ملګري هغې نه پیغمبر خبر شي صلی الله علیه وسلم او هغه د هغې قافلې لار ونیسي چې هغې سره اسلحه وه، لیکن الله دا نه غواړي چې اسلحه دې منع شي. الله دا غواړي چې مشرکین او مسلمانان یو بل ته مخامخ شي او الله د خپل قدرت یو مظاهره وکړي. جنگ بدر وشي په هغې کې مسلمانان 318 او کفار یو زری یو په درې باندې کفار ډېر دي، مسلمانان غریبانان وګړي سار خوراک ملو شي نه بیا ماښام پورې څه نه بل سار بخوري بیا او مشرکینو دپاره سحر غرمه او ماښام ساروي حلالېږي. ټول ټال 11-12 تورې دي سره او هر یو کافر هغه زیره بند دی اوسپنه کې ډوب دی. دا حالات دي د جنگ بدر. رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه یو عریش کې ولاړی او سفر کې او دعا یې رایي چې یا الله ان تهلك هذه العصابه لم تعبد في الارض ابدا. دا د زړه د ویښ نه وتلی شوې یو دعا ده ډېر افسوسناک چې یا الله دا لږ ملګري دي زما مسلمانان دا یو عصابه نه ډله ده که دا خلک نن مړه شو نو دنیا کې به ستا بیا څوک عبادتونه کوي بل څوک مسلمان نشته. سیدنا ابوبکر صدیق په دې جملو پوهېدو هغه وایي چې یا رسول الله بس کړه. نبی صلی اللہ علیہ وسلم لاس دومره پورته کړي چې طرفونه ښکاري او د هغې صادر مبارک د هغې د اوږې نه ښکته ځوړند دی. دا دومره درد کې دعا ولې کوي په دې وجه کې چې ډېر دردېدلی دی. پکار دا و چې ظالمانو کم از کم مدینه کې خو پرېښی هلته یې هم نه پرېږدي. بیا الله رب العزت قرآن فرمائی کہ مونگ دائے خلق چاہے مظلومین دی جو مونگ داغی پا نصر و پا امداد واد قادر ہو اپا اللہ ابتلا کیا اللہ ملائک رو لے گل غزوہ بدر شو مسلمانان فتمن شو کفار شکست کو دا سپیڑ پورا لیکن دائے خلقو پدے سپیڑ بانے عبرت حاصل نہ کو بیا لڑلو کوشش راو کو او اعلان وہ کو چاہندہ کال والے سار رکھو سار بدلتا ہوئے
دا زمون غټ غټ خلک مړ کو، عتبه مړ کو، شیبه مړ کو، ولید مړ کو، ابو جهل مړ کو، مونږ باندې بدلو. بل کال احد کی هغه بدل هغې د اغستو کوشش وکړو. اول دا الله ابتلا مسلمانانو یو ځل اول ځل کې فتح ومونده، لیکن د یو غلطۍ د وجې چې هغه غلطي په بد نیتۍ باندې نه وه، په نیک نیت شوې وه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم د یو حکم مخالفت شو. هغې فرمایلي وو چې د احد د غونډۍ نه به راکوزېږي نه، ډېری نه به نه راکوزېږي، لیکن هغې روماتو هغې مجاهدینو چې ولیدل چې زمونږ ملګري فتح گئی، نه یې کې سره راکوز شو. سیدنا عبدالله ابن جابر او یو څو کسان پاتې شو، نور راکوز شو. سیدنا خالد بن ولید رضی اللہ عنہ هغه زمانه کې مسلمان نه و، هغه چې هغه ځای خالی ولید نو هغه د شا نه حمله وکړه. مسلمانان هغه منځ کې راګیر شو او هغه څه وشو چې قرآن مجید سورت آل عمران کې راغی، دریو څلورو رکوعاتو کې تذکره کړو او ډېر لطیف انداز کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ملګرو هغې تاسو سخت خبرې کړې دي. لیکن صحابه کرام بهر کې صحابه کرامو د هغې اصلاح مقصود واچو شو، نو قرآن مجیدو فرمایل چې پیغمبره اغفر لهم واستغفر لهم، دا ستا ملګري دي معافې کا او د الله نه ولم بخښنه غواړه. وشاورهم فی الامر، او آینده لپاره د دینه مشورې اخله. یو ملګری مخلص ته غلطي وشوه، وی زوره خیر دی، دې لپاره چې آینده نه کوي، لیکن جدا کوي مخ. الله هلته کې بیا د خپل پیغمبر بیا امدادو کو، مسلمانانو حالاتو پلټه وکړه او کفارو تیښته وکړه. غزوه احد دی، حنین دی، خندق دی، طائف دی، بے شمیره غزاګانې وشوې او دا جن د رسول الله صلی الله علیه وسلم دا تر شپږمې اومې هجرې پورې مسلسل 2 کاله تقریبا دا د رسول الله صلی الله علیه وسلم په جنگونو کې تیر شو. د جنگ بنیاد چا ایښی و؟ مشرکین مکه. پیغمبر د کلي نه چا شړلی و؟ مشرکین مکه. لاس پی چا والا غپسې مشرکین مکه. د رسول الله صلی الله علیه وسلم صحابتو حال دا هغه دا و چې د هغې د وتو نه وروستو هجرت نه وروستو مکه مکرمه کې قحط راغی او داسې قحط راغی چې مشرکینو سرمنې خوړل شروع کړل، د سپلو سرمنې، زړې سرمنې به یې یشولې، هغې کې به یو قسم ذایقه چې د هغې په خوله راغله نو هغې باندې به یې ګزاره کوله، د ونو پاڼې خوړې. او باید تاریخونو خو لیکلي دي چې یو کس به بهر ته ناستو نو بل به یې شاته ولاړو، نو چې کله به هغه پاسېد نو هغه ګن به ده خوړ. دا حال شي د مشرکین مکه. په دغه شان حالاتو کې دی لړل رسول الله صلی الله علیه وسلم ته کېناستل. چې دې حالاتو ګورم نو زه یم چې زمونږ د خپل پیغمبر سره څه نسبت دی. که مونږ سره زمونږ یو رشته دار یو خپلوان داسې سلوک وکړي دا کوم چې رسول الله صلی الله علیه وسلم سره شوی دی او بیا هغه زمونږ خپلوان مونږ سره کیني مخې ته نو مونږ به څه چل کوو؟ زما خیال نه چې مونږ غلی او دانه ورکو، لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې بھرپور امداد کړی، هغې له د غلې انتظام کړی دی، هغې له دراهم او دنانیرو انتظام کړی دی. دې ته هغه انساني همدردي وایي. دا مونږ داسې لګیا یو چې لقد کان لکم فی رسول الله اسوة حسنه، ستا دپاره پیغمبر په ذات کې نمونه ده. مونږ نمونه صرف ګیرې ته ویله یا نمونه هم صرف دې ته ویلی چې مونځ وکړه،
دا کامل جن نمونہ دے. بار کے خدا رسول صلی اللہ علیہ وسلم آخر کے صلح حدیبیہ کری دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم داغے صلح مخالفت مشرکین مکہ ہو اور داغے پا بدل کے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مکہ مکرمہ باندے حملہ ہوگا. اوے فرمائل چہس مسلمان وقبل تورن رو باسی قتل و قتال و نہیں ما سوا داغی کفارنا چاہ زمون مخل راشی و غیسر آتور اخکاری. آگے حالاتو کے دا آیت سورت کریمہ کم جمال اس طرح چاہ دا جا رسول اللہ والفتح دا پاک روز نازل شوئے فتح مکہ پر اس دا لوئے کامیابی دا چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تا سمرمو دا پس حاصل شوا 1108 یویش کالا پس زیو سڑی چی یویش کالا پس زو یوشی نو دیس چل گئی ساسو معاشرہ کسے گئی خلق زیو سڑی پلار رکشوی روری رکشوی یویش کالا پس اکلی تراشی نا بس چل گئی. اب ادا کی چکلاشن کوہ براواخلی اسمان و پڑا زولی دا خو زمونگ دا پیغمبر طریقہ نا دا چاچے اولادو شی یویش کالا پس دویش کالا پس ناغم دغا چلو گی اسوک پکے دیر بلشان لڑشی اب پکے دمان راولی یعنی دا اللہ دا نعمت شکریہ پا دے ادا کی جزستا نافرمانے دا زمون حالت تے بیا منگ مسلمانانی ہو اجلاگان ہو گڑی ڈیمے ہو گڑی پیسے اولولی پاری مانے اٹیشتا بے غیرتا پیسے ورم بھائی اولا سے برائی دا چدا دے ملکے دے علاقوں گیا اسوک دا سنی چاہی ورطا ثقافت ہوئی تم استاد محترم ہو آوے دا ثقافت دے ثقافت مانے گندگی تا گندگی دا دی صورت نزدکا چکل سڑے کامیابے تو رسی کی ردے بس گئی پختانوی خیرات بوگو خیراتو نم مگوا صورت اذا جاء نصر اللہ والفتح ورائیت الناس يدخلون فی دین اللہ افواجا فسبح بحمد ربک واستغفر. چکل دا اللہ امداد را لے کامیابی را لے اور تخلق وینی چاہا پر اسلام کے ڈل ڈل داخلی مکہ چکل فتح شوا نو پاغر وز باندے یو خدا اعلان ہو چی ہر سڑے معاف رہے انہیں دے شرک پا حال کی چچا سکڑی دی پیغمبر سرا اور صحابہ کرام سرا داغینہ و بدل نشی رسے البتہ یو کس دوداسی دی چی داغینہ بدل واغستش اور داغی سبب سب وہ دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کنزل دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. ابن اختل یو یہودیو اگر بارے کے حکم ہو دا چکدے رکاوی غلاف لان دنوں میں قتل گیا. شرابی یہودیو دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بد بے رہے اگر ندے پرے خود لشے نن خلق دے کی اختلاف گئی چی یو سڑی دا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بیزتی کرے دا دا سزا بسی پہ اسلام کم جدا فتح مکی پر رضو چار چاہتا معافی ہوا لیکن دا سے خلق دا پالا نہ بارکیف رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اگر تا حکم داشو چی کرد اللہ امداد راشی و کامیابی راشی اور تا خلق کوئی نہیں چاپ پا دین کے ڈل ڈل داخلی سو خدا خلق ہو صدا سے ہو چی اغیتا یو خبر ہوگا اگر آچے کم و خلق سرا پا مکہ معظمہ کی استوگنی لوز شوه دے آدھے پادش ترخپلی مدی ہو کرے چے آگا مدی تیری شی درے میاشتے یا صدور میاشتے پس بیا بیا اسلام قبلی یا ولا مکی نوزی
کہ اسلام ہم نہ قبلې او د مکین هم نوزي ندی به قتلول شي. دغه شان خلق الطلقاء وي استراز دغه ځکه چې مولانا مودودی دا لفظ غلط استعمالوي. طلقاء د طلیق جمع ده. طلیق هغه چاته وي چې د فتح مکی پر ورځ د هغې چاره نه وه ما سوا د اسلام قبولولو. نو معاویه طلقاو کې نه دی. نور تاریخ بیا تاسو ګورئ اشاره ما وکړه. سیدنا معاویه طلقاو کې نه دی. هغه د فتح مکی نه یو کال مخکې عمرة القضاء په اوم هجره کې ایمان راوړی. او د مولانا دا جمله کہ وہ سب طلقاء ہے دا غلط ہے. تو سیدنا عثمان ذو النورین رضی اللہ عنہ گورنران ایک طلقاء نو دروغ ہوئی یا طلقاء مانا نہیں پیجنی یا تجاہل عارفانہ گئی. تجاہل عارفانہ نہیں تو ہوئی کہ سڑے پوئی کی خدا نہ پوئے گی. دغ طلقاء رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم خلق معاف کو داد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اسوہ کامیابی راشی فتح راشی اور خلق دین ترازی نستاکار بسی فسبح بحمد ربک واستغفر. خوشحالی راشی تسبیح آیا سبحان اللہ آیا. اکما کلمہ چتا اول کی ویلے وچ لا الہ الا اللہ آ کلمہ دے وسمی لا الہ الا اللہ. اللہ نے سوا بل سو کہ الہ نشتا. اللہ نے سوا بل سوک مددگار نشتا. اللہ نے سوا بل سوک د بندگی لائق نشتا. داستا بے کلمہ ہوا اور داستا آخری کلمہ ہوا. زمونگ دے کلو کے دے بانڈو کے دے خارونو کے دے ملکونو کے جو سوک پیدا شي نمونگ اول اگی تا وقت کسو آئے اگر تا دا اللہ کبریا خیو چی اللہ اکبر دا بانگ سنا پارا ہوئی دیرا پاروی چدتا اول آواز دا اللہ دا کبریا ورسی. لیکن دا معشوم چلوئی کہ نبیا مونگتا دا اللہ کبریا نخیو دے مونگا ذات پاک کے اور داخل کو چیزا خانے ما زنواب ما زپختونے ما زمیائے ما زمولائے ما اللہ فلانے گجر رہے اللہ دوبی رہے اللہ شاخل پتا چورتا اللہ اکبر میں نہیں سا مطلب زمون قول اور فعل کرے زیاد تضاد دے. تو بیا چکر سڑے مری نو حدیث کرا دی کہ من کان آخر کلامہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دخل الجنہ. دا چاچے آخری کلام دا لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ دے وجہ توڑ دی دنیای جن نچوڑ سرے اگر آچ دا اللہ کبریا تسلیمول پدی کبریا بانے جن تیراول تردی پوری چی انسان بانے مرگ رش دا انسانی جن خلاصہ دا بظاہر خودی کے دغو لیکن دا قرآن مجید بعض آیاتون اداسی دی بعض سورتون اداسی دی چی پائبان عام سڑے نکوئی عام سڑے سکے چی عام صحابت ابن نکوئی دیکھیں وہ بظاہر دا راضی سچی منگا ہوئے لیکن سیدنا ابوبکر صدیق صدا سورت پورے پجاش سیدنا عمر فرمائی مونگے دی بوڑا تا گورا دا خوشحالے آیت راگے دا اللہ امداد راگے دا اللہ خطر اللہ دیکھنے جاؤ سی اگر چی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وفات سے مونگا پوش چی مونگے پویا اگا سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ افقہ الامت پا امت کے لٹول لپویا سڑے سوک دے سیدنا ابوبکر صدیق رضی اللہ اگر پسے سیدنا عمر دے بیا سیدنا عثمان دے بیا سیدنا علی دے پر عقیدت تک ہے پا کم ترتیب بانے چدا خلفاء دی پائے ترتیب دی فضیلتم دے اور پائے ترتیب دی علمم دے پائے ترتیب دی تقوام دے. اہل سنت والجماعت سنیانو خبر دغر اور بغی صدیق نے تپوس کلے شو چتاولی جلل اگر ما پا دے جلل چی پیغمبر دنیا کے دا جن تیرولو دا پارا چراغل دے نا خو صرف دا اللہ دا دین دا کامیابی دا پار راغل
اور چې کله د الله دین کامیاب شو کفر زیر شو ختم شو نو بیا د پیغمبر دنیا کې د پاتې کېدو څه جواز نشته پیغمبر به ځي په دې وجه ما د دې ځای نه دا اخذ کړو چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هغې وفات نږدې ده اوس دا یې نه وایي یو سړی نن خو هر سړی وي زه په قرآن پوهېږم هېڅوک پرې نه پوهېږي دا ګپې لګي هسې قرآن مجید کې ډېر شی ځایونه داسې شته دی چې په هغې صحابه کرام نه پوهېدل یو کس نه ورته پوهېدل ډېر ځایونه داسې شته دی چې په هغې لس شل کسان به پوهېدل او ډېر داسې شته چې هغې اشتباه پیدا کړې ده باقاعده او هغې د رسول الله صلی الله علیه وسلم تپوس کړی ده هغې په باره کې دې وجه نه قرآن فهمۍ کې صحابه کرام یو شان نه دي ٹھیک دا چې حدیث صحابه څنګه چې د یو استاد ګڼ شاګردان دي ټول یو شان پوهه نه وي په کې لږ کسان پوهه زموږ استاد محترم دی الله دې ښه ساتي ژوندی دی یو ځل یې وی چې د علامه اقبال نه کړل دی سړی جوړ شو لطیفه بوله د میر حسن د هغه استاد و میر حسن د میر حسن به برې تاول چې مونږ د اقبال په شان شاګردان جوړو حالای د میر حسن هو ګڼ شاګردان و ټول خو د اقبال په شان نه و خدا هغې داسې چې یو سړی شاګردان جوړوي نو پای کې د بعضو کسانو درجه ډېر اوچتوي د رسول الله صلی الله علیه وسلم په ملګرو کې د سیدنا ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ درجه ډېره بلند او د هغې لپاره دا کافي ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم په خپل ژوند کې هغه د مسجد نبوي امام متعین کړو چې کله وفات کېدو بیماری شروع کړې فرمایل مرو ابا بکر فلیصلی بالناس ابو بکر ته وایه چې خلقو لمونځ ورکوي دا وړوکی منصب نه دی زمونږ خیال خدای چې امام بس خدای نو امونږ ښه یو داسې هغې وجه دا ده چې دې مسله باندې مونږ هر څوک ودرو مونږ د چا کریکټر نه ګورو د هغه علم نه ګورو د هغه پوهه نه ګورو د هغه کردار نه ګورو د هغه ماضي نه ګورو د هغه حال نه ګورو د هغه علم نه ګورو صرف دا ګورو چې دی خلکو ته سر څومره ښکته کوي او صرف د هغه پټکې یا د هغه جبه ګورو ونه دا خو ډېر مضبوط سیټ و په ټولو صحابه کرامو کې رسول الله صلی الله علیه وسلم د ابوبکر انتخاب چې کوي ولې کوي په دې وجه کوي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم نه وروسته به سیاسي امیر ومغوي دا اشاره دې طرف ته حدیث کې راځي چې یو ځل رسول الله صلی الله علیه وسلم هم دغه مرض الوفات کې لږ طبیعت یې ښه شنو جماعت ته راغی چې راغی ابوبکر صدیق ولید نه مسلې نه کوشي ځکه اصول لري چې کله پیغمبر یو ځای موجود وي نه هلته امتي له په مصلا ودرېدل خوند نه کوي رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه ته په خپل ځای ودرېږه تاریخ دا ولیدل دنیا ولیدل چې مصلا باندې سیدنا محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ولاړ او دا په څنګ کې ګس طرف ته سیدنا ابوبکر صدیق ولاړ خي طرف ته سیدنا ابوبکر صدیق ولاړ د رسول الله صلی الله علیه وسلم आवाज ډېر کمزور دی هغه الله اکبر وایي نه صرف ابوبکر وایي ابوبکر په چغه الله اکبر وایي دا څنګه عجیب موضوع ده چې رسول الله صلی الله علیه وسلم امام دی د ابوبکر صدیق ابوبکر صدیق امام دی د امت قوم دا څه د فکر دی دا سوچ دی چې کله موږ شو نبی صلی الله علیه وسلم تاسو کا ابوبکر تا چې ماری ودرېږه په خپل ځای ولې دی خوښ او فرمایل ما ينبغي لابن ابي قحافه خپل پلان نو واغس د ابو قحافه د زوی څه حیثیت ته چې د پیغمبر په موجودګۍ کې به په مسلمانانو ودرېږي د دې نه پته لګي چې دا څومره اهم پوسټ لیکن موږ دې له څه اهمیت ورکړل یو سړی چې زموږ عالم دی فاضل دی موږ هغه پسې موږ کو
داغه په الله اکبر وایو او داغه په سمع الله باندې ربنا لك الحمد وایو. دې معاشره کې داغه څه مقام دی، څه حیثیت دی؟ هر یو ته چې ګوره لګیا به امام پسې تله دا حق چا درکړی ته امام پسې لګیا چې ستا خوښ نه دی مه کوه ورپسې. دا یو غلط طریقه ده. انتخاب د امام سوچ سمجھ کر کول پکار دی. اور چې کله یو قوم اکثریت یو امام انتخاب وکړو نو نور خپل دشمنی یو طرف ته کول پکار دی. دا درست طریقه نه. دا غي وجه دا ده چې کوم خلک واقعي د یو عالم بې عزتي کوي، د زړه په بنیاد باندې کوي، په حسد یې کوي، دا سړی ډېر بد کوي او خطر لري چې دا سړی د دنیا نه د ایمان نه بغیر لاړ شي. دا غي سبب دا دی چې العلماء ورثة الانبیاء، کوم عالمان دي او واقعي علما دي با عمل دي دا د انبیاء علیهم السلام وارثان دي. د دین د وجې د یو عالم به احترامي کول دا د پیغمبر به احترامي ده. بهر کې سورۃ النصر کې موږ ته سبق دا دی چې که زمونږ یو دشمن هم دی لیکن کله چې هغه زمونږ د خیر طلب وکړي نو پکار دا دی چې موږ د هغه جولای کې خیر ور واچو. او چې کله موږ له الله یو فتح راکړي او کامیابي راکړي یو مشکل لري کړي مصیبت لري کړي نو پکار دا دی چې موږ د الله تسبیح وایو، دا حمد بیان. او زمونږ حال خدای چې څوک د چا واده یې که نه نو هغې یو شپه یو ورځ لمونځ نه کوي، جماعت ته نه راځي. البته چا چې مور مړه شي یا پلار مړ شي نو بیا ټول سارې مال جماعت ته راځي. زمونږ مسلمانۍ دې ځای ته رسېدلې. دا ټول شی بدلول پکار دي. څنګه چې په مصیبت کې مونږ د خپل رب دربار ته راځو نو خوشحالۍ کې هم د خپل رب دربار پرېښودل نه دي پکار. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين. ایو ضروری خبر اور ہے موږ له بار دغه ته ټایلونه پکار دي. تر اوسه چې څومره کار ما کړی دی نو پای کې د کلي د یو کس امداد ده، صرف د بل چا امداد نشته. امداد دې ته نه کېږي ته موږ 10 روپۍ راکړه. امداد دې ته وایي چې 10 کسان یا 20 کسان دا کار په مخه واخلي. ٹائر زموږ له پکار دي پای تقریبا 70,000 روپۍ لګي. نو چاله چې الله پیسې ورکړي ورسره زړه هم ورکړي نو پکار دی چې هغه امداد وکړي. ساده ما یو تحریک شروع کړی دی چې هر کس دی کم از کم یو ټایل واخلي. 600 روپۍ باندې یو ټایل. کم چې غریبانان دي نو هغې دی ما خپل ذات ته څه شی نه دی وخت ستاسو نه چلته رستو هم نه غواړم انشاءالله. خو کم سے کم دا چیز ضروری دی، دا پکار دی هر سړی کور کې که یو دی که دوه دي که درې دي که څلور دي هغه همدا ټایلونه واخلی. او که نه داسې یو کس یا دوه کسه پیدا شي چې هغه دا په خپل سني واخلي ټول ټایلز واخلي نو دا به ډېره ښه د غریبانو هغې نه به مونږ نه غواړو. بیا په بار کې دا یو فریضه ده، پکار دی چې دا د روژې نه مخکې پوره شي. وایي بانګ